پرویز خټک صاحب ته ورګیا اچھا مزاق کروم خبر داسې ده چې دا تقریبا تاسو به کتلی په سوشل میډیا باندې پرون نه بل ورځ تقریبا په 400 کې د پاکستان تحریک انصاف دغه ورکر کنونشن وشو بیا آی تھنک پرون نو کابل ورځ بیا چې کم دی دغه ورکر کنونشن بیا په 400 کې چې کم دی وشولو تاسو بس وایئ چې د دې پرویز خټک صاحب دا خبر چې تاسو وکړه نو دا د دغه سره تعلق لري په کوم خبر سر مختک دمه په دې وخت کې زه تستدانه مې یا دا پارټي ټیک ته یا غټ پارټي ټیک دا غ سر په تاسو پرې دمه خو یو کنفرنس صرف د دې په منځ کې کوم را د جلسې او د کنونشن په منځ کې خبرې ته برازو د پاکستان تحریک انصاف د کنونشن چې وشو په دې وخت کې تاسو ته پته راشي د پاکستان تحریک انصاف چیرمن دی عمران خان هغه په دې وخت کې په جیل کې دی یعنی هغه قید دی په جیل کې او بار چې کوم د هغه پارټي دا بیا کو وایس چیرمن ګورو شاه محمد قریشی هغه هم په جیل کې دی نو داسې پارټي لیډ کول لپاره په حال کې دی چې هغه اناونس کړي شته چې کسان خلک دیل د لندو علاقو کې کوم کنونشن وغیرہ کیږي دا غیر لپاره هم دی یو مشر ضرورتي خو دی وخت کې دغه مسله ده نو دغه په وجه باندې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم لیګل ټیم دی داغه چې کوم حصہ ده شیر افضل خان مروتو هغه چې کوم دی د پاکستان تحریک انصاف دغه دوانه کنونشن چې کوم دی هغه لیډ کړلی او هغه ول راغللی ها اوس یو طرف ته کومګو ګورو د پرویز خټک چې هغه مدمخ کې تقریبا میاس لفاسه وشولې چې هغه خپل پارټي لانچ کړی دا کړو تب ته موږ ګورو د پاکستان نه تحریک انصاف نه هم هغه جدا شوې دی بل طرف ته کومګو ګورو هغه د خیبر پختونخوا 15 کاله هغه وزیر اعلی پاتې شوې دی بل طرف ته محمود خان سره وګورو نو دا هغه سره غم 15 کاله د دې 15 کاله تقریبا 3 کاله خو شاید هغه د دې صوبې چې کوم دی کې پی کې وزیر اعلی فاتح شوی دی نو کم از کم بیا هم او بیا 400 د غخپل کور دی قبل تر ته موږ ګورو د ایمل ولی نه د عوامي نشه پټای چې کوم دی حیدر خان هوتی سیبو د دوی چې کوم دی دغه د چې کوم زتا ستوې ما یو کور غونته بو ته موږ 400 غ په خبر علاقه مردان دا ټول چې کوم دی یو کور بو تو وای په خبر پښتونخوا کې بیا په دې ځای کې د غټ کنونشن کول چې چرته د ایمل ولی جلسه یا د پرویز خټک یو غټه جلسه کوم ګورو چې هغه سمره هون جلسې کړي چې کله پارٹی هغه لانچ کړی دا او بل طرف ته کړی مل ولی صاحب کنونشن وګورو نو هغه کومګ او بیا د پاکستان تحریک انصاف د ورکر کنونشن کم په 400 کې شو دغه سره کمپیر کو نو یقینا د پاکستان تحریک انصاف دغه ورکر کنونشن چې کم دی دغه نه سیواو یعنی ایم ایل ولی صاحب هم غټ کنونشن کوي خو زه دې وخت د خغه په کې خیر په دې ټیم کې د سیراله خو زه د خبر چې کوم کمپیریزن ما کوم نو ما د پرویز خټک صاحب او د شیر افضل خان مروت یعنی د دوی په منځ کې ما کمپیریزن کو چې څومره خلک چې کوم دی د دوی سره ولال دی نو د پرویز خټک جلسه او د شیر افضل خان مروت او د پاکستان تحریک انصاف د لیګل ټیم چې کوم دا داغه چې کوم دی ورکر کنونشن نو تاسو به کتلی چې ډیر زیات خلک رالی په غټ تعداد باندې خرګان د دې دغه میسج ظاهریږي چې د عمران خان سره اوس هم خلک بے پناه چې کوم دی مینه محبت کوي او هغه ک د پاکستان لکه ډیر خلک تاسو موږ وګټل ډیر انټرویوز رااله او امین خلکو چې کوم دی انټرویوز ورکړه نو د دغه نه هم ظاهریږي چې په دې ټیم کې هغه په پیک پوینټ باندې دی ان شاء الله بل ویډیو کې ملاقات کیږي.